بسم الله الرحمن الرحيم. दुनिया
شراب پزان باند حرام کا کجنت کی زان دل برتا رسوے سوچت کئ ټول ته یادې کې دا خیر ان شاء الله الله پاک دې زمونږ د ټول بار بار هغه ځای ته حاضرې و لګي ټول په شوق سره دا ما سره وای ډیر راته یادې کې کړه د جانان مدینه منوره جانان ذکر کو او زړه کې می اوسی الله پاک دی مخبل دربار عالی کی قبول و منظور کی جزاکم